زمای خیر شو کې تلې ما چې چا د پاره پر دوم منې نکړې دي ساده بیرو خو سحر می خرو می تیار کړل ساده بیرو خو سحر می خرو می تیار کړل زکه ورته ما دې دې او خو کلې کړې دي ما دې او تاریخ په دنیا په مخ ته وګورې پاتې او تاریخ په دنیا په مخ ته وګورې ما نه په ساتیا پور زما خبرې کړې دي کله چې احساس د خود غرضۍ تر منځ لار مومي کله چې احساس د خود غرضۍ تر منځ لار مومي ډېرې خپلوالۍ وختونه داسې خاورې کړې دي پاتې هغه ګل شو د اغو په میکونونو کې پاتې هغه ګل شو د اغو په میکونونو کې زه چې مالي والا په زړه ساتنې کړې دي زخم د زړګي به مې راټول زخم د زړګي به مې راټول اوس تر مدو نشي ما ته چې دا تا د خپلو پوس باطنې کړې دي خپله به ګوا شي ما به یاد چېرته په مینه کړي خپله به ګوا شي ما به یاد چېرته په مینه کړي چا سره دائمه زما ډېرې مینې کړې دي لارې مې د ژوند د انتظار چې